بسم الله الرحمن الرحیم. پرون موږ تاسې پر کی والیو ډیټابیسو باندې بحث وکړئ چې په دې کې مو بعضې ځانګړنې ویلې چې دا هغه محدود دی و ګیټ کې یا ګیټ بای کې، پوټ بای کې، ډیلیټ بای کې، دا درې فنکشنونه. بیا موږ تاسې ریاکټ ډي بي دغه در مخه مو د دې تاریخچه وویله 2007 کال کې ډاینامو د امازون ډاینامو په نامه باندې یو پیپر نشر کړي چې په هغه کې دا د کی والیو فولي فیچر انټروډکشن و چې د هغه څخه وروسته موږ تاسې ویل چې اوس هم دا شی شته د ډاینامو ډي بي په نامه باندې د امازون سرویس کې موجود دي. تاسې پر دې باندې بحث وکړئ چې د ریاکټ ډي بي موږ مطالعه کوله چې ریاک یو اگزامپل دی، دغسې نور اگزامپلونه پشته ریډیس، ریاک، میم کیش. د میم کیش یو مثال عملي مثال مې درته وښودی، د اپلیکیشن باندې هم بحث وکړئ. نو ریاکټ ډي بي چې موږ ویله چې دا په 2009 کې و، په هغه اپریټینګ سیسټمو کې دا کار کوي، د ماپ ریډیوس بلټن سپورټ لري. او یو بل خوبایي چې بیا ده درلودله، موږ تاسې خو ویله چې کی والیو سټورونه یوازې او یوازې د کی پر اساس باندې سرچ کوای شو، یوازې او یوازې د کی پر اساس باندې سرچ کېږي. مګر په دې کې داسې یو ځانګړنه موجوده وه چې دی د والیو پر اساس هم سرچ کوي. د هغه څخه وروسته موږ تاسې وویله چې د نورمال آر ډي بي ام اس سره چې موږ تاسې مقایسه کوو چې په اوراکل موږ ورته وایو، اوراکل سره خو نو تاسې نابلده یاست، اوراکل نه دی ویلي. خیر خو لکه سکویل دی، د سکویل انسټنس یا د مای سکویل انسټنس چې تاسې ذکر کوئ، نو دلته ریاک ورته ویل کېږي. ډیټابیس انسټنس موږ تاسې دلته لرو، ریاک کلسټر ورته ویل کېږي چې دا جلا جلا کلسټرونه یعنې ډسټریبیوشن امانګ ډفرنٹ سرورز، دا پر جلا جلا سرورو باندې دا چې شوي ډسټریبیوټ شوي دي. د هغه څخه وروسته موږ تاسې ټیبل لرو چې ټیبل ته بکیټ ورته ویل کېږي، یعنې یو دسته د ابجکټو ده. د هغه څخه وروسته را ده، را کې موږ تاسې کی والیو لرو. تاسې په را چې موږ تاسې تعریفوو په ډیټا ټیبل کې دلته موږ تاسې کی والیو ده او را وای ډي کی ده چې په دې کې ګورئ یو بکیټ یا نیم سپیس ګورئ په دغه ترتیب باندې ده، وایي store everything in namespace bucket. مثلا بکیټ د یوزر ډیټا ده، په دې کې سیشن آی ډي ده، د nested object چې دی، د object value، یوزر پروفایل، separated object د شاپینګ کارت ده چې د دغه سیشن آی ډي اړوند ده. ګورئ دا یو اګریګیټ دی، دا چې دی یو اګریګیټ دی چې د کی والیو سټورو دپاره موږ تاسې کارولی سو. یا هم مثلا دوام اپشن دی different data type by keys، جلا ټایپونه د کی په واسطه باندې مثلا ته دغه کولی سې، جلا کولی سې. مثلا په بکیټ کې د یوزر ډیټا ده، سیشن آی ډي، یوزر پروفایل ځین جلا کوي، او دغه رقم مثلا نور ډیټا ته مثلا دا سیشن آی ډي یوزر پروفایل سو، اوس مثلا سیشن آی ډي یوزر کارت شاپینګ کارت هغه ځین را جلا کړي، دا کی جلا ورته انتخاب کړي. نو جلا جلا هغه مثلا، او یا هم ته کولی سې چې هر ډیفرنٹ ټایپ ته یو جلا بکیټ یا یو جلا دسته، یعنی ته کولی سې چې د یوزر پروفایل په یو بکیټ کې کښېږدې، د هغه څخه وروسته شاپینګ کارت جلا کښېږدې، جلا جلا بکیټو کې دا واچوې د ریاکټ ډي بي په واسطه. دا اګزامپل دی د بکیټ څخه یو دانه ابجکټ موږ تاسې ته انیشلایز کوي، رااخلي، د هغه څخه وروسته ریاک ابجکټ ریسپانس رااخلي چې بکیټ باندې سټور ورته وایو، کی او والیو ورته واچو، ایګزیکیوټ یې کوي. یعنې دا یو انزرټ دی په اصل کې، د انزرټ کمانډ دی. چې کمانډ دی دا د انزرټ د ډیټاو راچولو. فیچ د راخیستلو د کی په واسطه باندې موږ تاسې کولی سو چې والیو فیچ کړو، راواخلو، هغه بیسیک سینټاکس دی. د ریاکټ ډي بي چې د انټرکشن د ډیټابیس سره چې دی، د دې منیجمنټ سټوډیو لکه په سکویل سرور منیجمنټ سټوډیو چې موږ درلوده، د هغه دپاره د یو ایچ ټي ټي پي انټرفیس په ویب سرویسز کې لري چې موږ تاسې ته د بیسیک اپریشنونو سپورټ لري. یعنې ته کولی سې چې د منیجمنټ سټوډیو څخه په دې ترتیب باندې کار واخلې. لوکل هاست 88 بکیټ دغه اپورټ دی، طبیعي خبره ده، د اپورټ تاسې چینجولی شي. هغه سرور چې پر هر پورټ شان کوي، هر پورټ چې فری و پر هغه باندې تاسې کولی شئ چې ران یې کړي. وایي ګیټ ریټریو والیو پوټ اپډیټ ډیلیټ دا پروسیجرو ته اجازه ورکوي. د هغه څخه وروسته نیټیو ایرلنګ انټرفیس ته چې دلته په ایرلنګ کې ورته جوړه شوې ده، کنیکټران یې شته د ډېرو لنګویجو دپاره. اوس دا ډیټابیس چې دی خپل ځان ته دی جلا بلټن دی، سی سی پلس پلس ایرلنګ کې جوړ دی. اوس دی یو ای پی آی یو بل شي ته ضرورت لري چې د یو بلې ژبې سره هماهنګه سي، هغه ژبه کې هغه کړنې پر ده عملي کړي، او یا هم د ده هغه د ژبې کړنې یا غوښتنې یا ریکویسټونه دا پر د ډیټابیس باندې عملي کړي. لکه مثلا تاسې په پی ایچ پي کې خپلې غوښتنې خپل هغه دغه چې موجود دی کویریانې پر مایسکویل یې اجرا کوئ. مثلا پر مایسکویل چې تاسې اجرا کوئ، دا د سلیکټ کویري هلته خاص یو لایبرري ته دا په لاس ورکوئ، دا کنیکټر دی
مایسکویل او آی دا نوې دغه مایسکویل آی چې راوتلی دی نه، یا مثلا د سکل سرور سره تاسو چې دغه اجرا کوي دغه کلاینټ ته ضرورت لري او ټول ته ضرورت لري. نو دا کنیکټران د ریاکټ ډي بي دپاره انکشاف ورکړی دی، حتی د ناټ سټنډرډ لانګویجو دپاره چې سټنډرډ نه وي د هغو دپاره لا شته، د سی دپاره شته، د سی شارپ دپاره شته، سی پلس پلس، کولیجور، ډاټ، گو، گرووی، هاسکال، جاوا، جاوا سکریپټ، لیپس، پیرل، پی ایچ پی، پایتون، روبي، سکالا، سمال ټاک، دا ټولو دپاره شته. مهارت دا نه دی، ګورئ تاسو دلته د دونه ژبې شی لیدلي نو کې به داسې دغه شوي یاست چې والله دا څه وایي، دا شیان هم شته. مهارت دا نه دی چې ته په هغې مسؤلیت څو ژبې دې زده دي. مهارت دا دی چې د کوډینګ نالج دې باید زده وي. دا سینټکس دی ساده، د دې سینټکس په انټرنیټ کې هم شته، د دې منول په انټرنیټ کې هم شته، هر څه شته. موږ چې ډیولپمنټ هر شی کوئ تاسې منول راخلاصوئ، انټرنیټ کې ګورئ کوئ سي. نو دا ژبه باندې دغه مه خرابوئ چې والله موږ په پوهنتون کې کومه ژبه ویلې ده، دا نه دی سي دا خبره. په پوهنتون کې ما ډیولپمنټ زده کړی دی، دغه شی په ذهن کې باید. او چې ډیولپمنټ زده کړئ بیا که روبي ان ریلز مخته راسي نو هم شاید اورېدلی، روبي ان ریلز درته راسي، پایتان مخته درته راسي، ډاټ نیټ مخته درته راسي، پی ایچ پي مخته درته راسي، په هغه کې تاسې کولی شئ ډیولپمنټ وکړئ. نو اوس راځو د کی والیو فیچرز او پرنسپل مطالعه کوو. په ډسټریبیوټډ سیسټمو کې کم چلنجونه دي او دا کی والیو سټورونه کم ډول سولوشنز حلونه ورته پیشنهادوي. نو اول چلنج دا دی چې ډیټا پارټیشنینګ باید موږ وکړو. یعنې موږ خو کله چې ډسټریبیوټډ سیسټمونه منځته راوړو اول کار هم دا دی چې ډیټا باید پارټیشن سي امونګ سرورز، یعنې شارډینګ باید موجود وي. ولې؟ په دغه خاطر باندې چې کویک ریسپانس ورکړو، چابک جواب ورکړو. نو دی درته وایي وایي د دې دپاره کی والیو ډیټابیس چې دی خپل الګوریتم لري چې کانسټنټ هشینګ لري. کانسټنټ هشینګ چې ته وایي هغه ثابت هشینګ. د ثابت هشینګ څه هدف څه دی؟ عموما دا کیګانې انټیجر ورته ورکوي، یا د هیګزاډیسیمل عددونه پکې کیږي، یا مثلا نور عددونه، خو په دا ترتیب چې موډولر ولري، یعنې موډ اپریشن یې وکړی شي. موډ خو پېژنئ، موډ پېژنئ. نو دا کانسټنټ هشینګ چې دی دا الګوریتم څه کوي؟ دغه ډیټا چې ډسټریبیوټي اوس په پسې لیکچرو کې شاید راته راشي، خیر خو زه دغه شی درته ووایم. نو دا کی رااخلي، مثلا موډ یې اخلي، موډ یې اخلي د سرورو د تعداد سره. د سرورو تعداد که چیرې څلور وي دی موډ د څو سره اخلي؟ د درو سره. مثلا زموږ تاسې یو کی د مشترک کړی ده وایي 4 دی وایي د 4 موډ راواخله، د درو سره یې ونیسه، څو په لاس سره کوي د 4 موډ د درو سره ونیسو؟ 6 تقسیم 3 رسیږي 2، 4 تقسیم 3 رسیږي 3، یو باقي پاتېږي. نو دی درته وایي دغه 4 والا هش کې دغه چې ده په اول سرور کې قرار لري. په کوم سرور کې قرار لري؟ په اول. طبیعي خبره دلته یو جمع یو مسله منځته راځي چې ولې 0 ټولري کېږي. دلته دا لیبلونه مهم دي، لیبلونه چې دي 0 1 2 دغه څخه وروسته 3 دا نمایندګي کوي د څو سرورو؟ د 4 سرورو. نو دا هش کی یا د هش کنسیسټنټ چې هدف دا دی چې موږ دغه ډیټا چې ډسټریبیوټو دا د ډیټا بیرته لاسرسی اسانه وي. اوس ګورئ دا د پروسیسر په یوه سایکل کې دی پیدا کوي چې دا زموږ ډیټا په کوم سرور کې پرته ده. دا شارډینګ کی ده دا په اصل کې، یعنې د ټوټه کېدو کی. که تاسې پام ورته وکړئ د دغه عملیې پر اساس په مساوي ډول باندې دا ګرده ډیټا ویشل شوې ده. او موږ تقریبا څو هغه د ویش قابلیت چې پر درو باندې پوره رسېږي هغه دغه سرور ته ځي چې یو باقي مانده پاتېږي، دلته رسېږي چې 2 باقي مانده پاتېږي، دلته راځي چې 3 باقي مانده پاتېږي، همالته ځي. صحیح دی؟ دغه ډیټا موږ ته په لاس راکوي. دلته دغه موډولر په دې ترتیب باندې نیول کېږي چې دی 0 دا چې موږ ته راکوي هغه د 0 دپاره باید یو عدد ولرو. نو دی درته وایي د ډیټا پارټیشنینګ دپاره د کی والیو سټورو حل یا سولوشن دا دی چې د کانسیسټنټ هشینګ څخه استفاده کوي. یعنې ډیټا ډېره په اسانه ډول باندې څه پکې ډسټریبیوټي پارټیشن کوي. ریډ سکیلیبلیټي او ریلایبلیټي، یعنې د یوزر هغه ډیټا چې د هغه چینجز باید سیف سي، ریلایبلي، او دغه د ریډینګ ته باید دی دغه ولري. که یو نوډ مثلا ډاون سي، یو نوډ نه بل نوډ باید خدمات ورکړي. د ریډ دپاره باید آلویز، یعنې دلته ریلیبلیټي څه هدف دا دی چې هر ریکویسټ باید یو ریسپانس ولري.
نو د دې کار کول دپاره موږ تاسې د ډیټا ریپلیکیشن ستراتیژي وکارولی سو. د کی والیو سټورو پیشنهاد چې دی حل چې دی سلیکټډ تخنیک ډیټا ریپلیکیشن دی. ریپلیکا منیجمنت د ډیټا د ریپلیکاو تر مابین د سرورو تر مابین یعنی سیم ډیټا ان ډیفرنٹ سرورز ستراتیژي په معنا باندې. نو موږ تاسې دغه د ډیټا سینکرونایزیشن په کوم ترتیب سرته رسو او یا هم هغه ریلیکس کنسسټنسي څنګه لاسته راوړم. ریلیکس کنسسټنسي خو په یاد یو سټریک کنسسټنسي چې په سنگل سرور کې وه، په ډیرو سرورو کې موږ ریلیکس کنسسټنسي یعنی تقریبا سیستم کنسسټنټ دی. د دې جملې څه هدف څه دی؟ هدف دا دی چې the most recent update is available to each reader. تر ټولو نوی او تازه اپډیټ و ټولو ریډرانو ته اویلیبل دی. دا سترانګ کنسسټنسي و. او ریلیکس داسې وه یو چا ماته یعنی ډېری ته نوي معلومات ورکوو. دا ریلیکس کنسسټنسي و. په یاد مو دي دا ومویل لیکچر کې یو لیکچر کې دا بحث وکړي. نو د دې کار د کولو لپاره دی د چی څخه استفاده کوي؟ د ریپلیکا منیجمنټ یا دغه دپاره د ورژن سیسټم څخه استفاده کوي، د ویکټور لاکو څخه استفاده کوي چې د ریپلیکا تر مابین د ډیټا سینکرونایزیشن په سی ډول باندې سرته ورسیږي. ډیټیکشن اف نوډ جوین لیو اینډ فیلر. کله چې یو نوډ جوین سي بیا مثلا یا ووځي او یا هم فیل سي، نو دغه کار کولو دپاره مثلا دی د چی څخه استفاده کوي؟ ګوسي پروتوکول دی لري. یو نوی پروتوکول تعریف کوي ګوسي پروتوکول. ګوسي خو پیژنئ لغوي مالا دا سیم کې چې یو بل په بل چا کې خبرې کوي ته ګوسپ ویل کېږي، بحث سره کوي. نو دلته په دغه پروتوکول کې د هر سرور خپل یو هرت بیټ جنریټي. د هرت بیټونه چې بیا دي ګرده زیاتره چې دي معناداره دي. وایي چې زه دلې یم زه دلې یم یا زه نوی رالم زه نوی رالم، او یا هم دا چې دی په مقرر وخت کې یا په څونه وخت کې چې دی خبرې ونه کړي نو موږ وایي دی نسته هرت بیټ چې جنریټ نه کړي. نو سنټرلایز رجستري اف نوډ یعنی دا ته ضرورت نشته چې په یو سنټرلایز سیسټم کې دا نوډونه موږ رجستر کړو. که یو دانه کم سو د هغه ځای هم کم کړو، دې ته ضرورت نشته. د کنسسټنټ هاشینګ یې ډېر یو جالبه ستراتیژي ورته ډیزاین کړې ده. یو غړي بعد بحث پر کوو. اوس مثلا موږ چې دلته دغه په ساده سیسټمو کې کنسسټنټ هاشینګ کوو دا رقم لینیر دی، خو دلته لوډ بالانسینګ مشکل دی. لوډ بالانسینګ خو پیژنئ یعنی لوډ بالانسینګ څه وخت مشکل دی؟ هغه وخت چې د یوه سرور څخه بعضې انشیانې ډیلیټ سي، بعضې انشیانې چی سي ډیلیټ سي. د دې پروپاګیشن بیرته انتقالول یو څه کار غواړي، یو څه دغه ته ضرورت لري. دغه څخه وروسته کنکرنسي او ټرانزیکشنونه دایم یو چلنج دی. هغه دی د ټو پاس کمیټ پروتوکول او یا هم ملټي ورژن کمیټ پروتوکول څخه استفاده کوي چې مثلا د کنکرنسي او ټرانزیکشنونه څنګه منیجي. اوس راځو دا یو دانه حل مطالعه کوو جلا جلا چې دا کی والیو ډیټابیسونه دا څنګه سپورټوي، کوم الګوریتمونه کوم شی پکې موجود دي. اول راځو ډیټا پارټیشنینګ. د کنسسټنټ هاشینګ چې دی وایي دا کنسسټنټ هاشینګ چې دی یوز فار د اتوماتیک ډیټا پارټیشنینګ اماونټ نوډز اوټ شارډینګ دې ته ویل کېږي. یعنی د نوډو تر مابین د اتومات د ډیټا د ویشنګ لپاره موږ د کنسسټنټ هاشینګ څخه چې کوو استفاده کوو. وایي سټنډرډ موډل بیسډ هاشینګ سرته رسیږي. هغه موډلو بیسډ هاشینګ دغه شی دی. یعنی دا هاش کې مثلا ته هغه ټیبل ګرځي ایکسپلور دی. مثلا موږ دوه پتوان د ان دانې هاشونه لرو. دوه پتوان د ان د هاش مثلا یو انټیجر چې دی 32 بیٹ نه، دوه پتوان د ان دانې عدد دی کولی سي چې تاته دغه کړي، یا دوه پتوان د 22 تقریبا کیګانې دی تاته جنریټوای سي. نو امانګ د سرورو پر تعداد باندې موږ د موډل اخلو، بیا هغه هره کی چې په هغه یوه ته مناسب و هغه سرور ته یې پاسو چې په هغه سرور کې د کیګانې باید موجود وي. یعنې هغه کیګانې چې صفر یې باقي مانده پاتېږي هغه به اول سرور کې، چې یو باقي مانده پاتېږي هغه به په دویم سرور کې، که څلور سروره لرې که درې باقي مانده پاتېږي هغه په بل سرور کې. نو موږ چې موډ د څلورو سره ونیسو څلور باقي پاتې کېدای شي. ولې صفر پاتېږي؟ آفرین، صفر یو دوه درې مسله ده. صحیح دی. نو سټنډرډ موډل د هاشینګ دپاره موږ تاسې استفاده کولی شئ. دا دی نوډ 1 دی، نوډ 2 دی. نو موږ پارټیشن هغه پارټیشن چې را جلا کوو چې کوم ځای ته بلانګ دی هغه کی راخو د هغه موډ نیسو د چا سره؟ د نمبر اف نوډ منفي یو سره.
نمبر اف نود منفي یو سره موږ تاسې هغه موډ نیسو چې کله موډ ونیوئ ولې هغه صفر د دې پر تعداد باندې دلالت کوي یعنې که 4 سرور وي ته به د 3 سره موډ نیسې ولې صفر پاتېږي صحیح دي دغه ډیټا چې موږ تاسې څه په کوو پروپوګیټوو یو بل ته انتقالېږي دغه څخه وروسته ریکالکولیټ د هش اضافه ال ابجکټس که چیرې د نمبر د نوډو چینج شي نو بیرته دا ته ضرورت دی چې بیرته دا کالکولیشن د سره وکړو دغه سر ته ورسو دلته دغه یو پرابلم دی دا چې دی یو مشکل دی یعنی که چیرې موږ دغه نوډ چینج کو نوډو کې تغیرات راسي نمبر اف نوډ چینج یا اضافه سي یا کم سي دلته بیرته دغه لوډ بالانسینګ یو څه مشکل پیښي اوس مثلا پخوا د 5 سره موډ نیول کېدی اوس د 3 سره موډ باید ته ونیسي د 4 5 ډیټا چې هلته پرته وه هغه څه په وکړو چیرې انتقال کړو چیرې یوسو نو دا یو چلنج دی نو د دې کار کولو دپاره کنسسټنټ هشینګ راووتی کنسسټنټ هشینګ سره ته وایي د دې پر ځای چې ته لینیر مخ ته ولاړ سې پر یوه دایره حرکت کوه پر چیش باندې موږ تاسې چې دلته یو نو دلته موږ تاسې فنکشنونه پېژنو دا په اصل کې دا دایره چې موږ تاسې رسموو دا پر درجو باندې ویشل کېږي پر چیش باندې ویشل کېږي پر درجو باندې طبیعي خبره ده د دې واحدات یوازې درجې 360 درجې نه دی دا ستا د هش رینج دی دا څه دی د هش رینج دی اوس مثلا موږ تاسې د هش رینج دی د 0 یا د 1 څخه تر 2 په توان د 3 پورې دی نو دا دلته والیوګان چې دلته موږ تاسې ورته اچو د 1 څخه تر 8 پورې صحیح دی دی څنګه کار کوي دی مثلا موږ تاسې دا په هره نقطه کې دلته یو دانه سرور پروت دی که ته د ساعت د بجو پر مطابق باندې حرکت کوي که خلاف حرکت کوي خو یوه ستراتیژي به انتخابوي څه به انتخابوي یوه ستراتیژي به انتخابوي د هر یوه مخ ته د هغه رینج پروت دی د دې الګوریتم په دې ډول دی دی چې کله سرچ کوي مثلا هر هشکي چې پیدا کړله چې هشکي مثلا دلته پرته ده هر سرور ته نږدې چې وه وایي په هغه سرور کې زما ډیټا ده یعنې هغه موډ یې نیسي و تعداد ته هغه هشکي پوزیشن چې پیدا کړي نو هر یوه ته چې دی نږدې و هغه چې نیسي دی نیسي اوس راځي ګورئ دلته مطالعه کوو مثلا 2 په توان د n دلته په دغه ځای کې مساوي دی په 6 سره په 0 سره باندې دی یعنې 0 پوینټ دی دلته نوډ A لرو نوډ B لرو دغه څخه وروسته نوډ C لرو نو دې ته سرکل نه ویل کېږي رینګ ویل کېږي یعنې خلک پر راڅرخي رینګ ورته ویل کېږي نوډ D لرو او نوډ E لرو نو دی درته وایي we use the same hash function for the data and nodes عین فنکشن موږ تاسې استفاده کوو کېګانې چې دي څه رقم دي د 0 څخه تر 2 په توان د n پورې دي د 0 څخه تر څو دي د 2 په توان د n دپاره دي د هر هش والیو دپاره the next clockwise node is responsible یعنی چې تا هر یو پیدا کوي پسې د ساعت پر برابر باندې نوډ دغه دپاره مسؤل دی چې تا هر یو کی باندې پیدا کړي اوس دا کیګانې خو نو ګرده دلته واقع دي اوس دلته چې ته راځې دلته چې یو کی پیدا کړې ستا والیو باید چیرې پرته وي په همدغه سرور کې یعنې د دې څخه دغه والیوګانې ټوله پر دغه ځای باندې پرتې دي طبیعي خبره ده د دا سرورو پوزیشنینګ چې دی دا د هغه موډولر پر اساس باندې سرته رسېږي د چی پر اساس باندې موډل اوس نو که یو نوډ ډاون یو نوډ لیو سو ووتی صرف د دې پوزیشنونه تغییر کوي بیا بیرته هغه ډیټا هغسې ډسټریبیوټ ده بیا بیرته هغه ډیټا څه رقم ده هغسې ډسټریبیوټ ده په هغه ترتیب باندې موښلي ګورئ که چیرې یو نوډ لیو سي نو په دغه ترتیب باندې کولی سي چې دغسې واستول سي بل استراتیژي مثلا کولی سي چې په دا هره کیته کې خپل نوډ یو ډیټا ولري اوس ګورئ دا موډ چې ونیسو موږ تاسې د ډیټاو نو طبیعي خبره ده د یوه سرور بلانګېږي بیا د بل سرور بلانګېږي بیا د بل سرور بلانګېږي په عین کیته کې دا بیا بله استراتیژي ده مثلا موږ تاسې ته ویرچوال نوډونه راتعریفوي نوډ 0 نوډ 1 نوډ 2 نوډ 3 په دا خطو باندې ښیي هغه هشونه هم دلې موجود دي نو کیو چې ده دا ایکوال سایز پارټیشن دی ویرچوال نوډونه موجود دي او اس چې دی فزیکل نوډ دی نو عموما موږ څه کوو دغه د کیو پر چا باندې ویشو پر اس باندې یعنې چې ته هر څونه پارټیشنونه لرې هغه پر چا باندې تقسیمیږي پر اس باندې تقسیمیږي نو موږ ته دا په لاس راکوي چې پر هر نوډ باندې څو پارټیشن رسیږي که چیرې ته 100 پارټیشنه ولري او موږ 15 نوډه ولرو
نو 100 چې پر 5 باندې تقسیم کړې پر هر یو باندې 10 پارټیشن رسیږي. دا پارټیشنونه د موډولر فنکشن یا د هاش فنکشن پر اساس باندې هلته ډسټریبیوټ کیږي ویشل کیږي چې کوم یې ورته راسي. ګورئ دا دی دلته هغه n مساوي 3 نو دلته یو اگزامپل دا موږ ته راخیستی دی where each object is stored at n consecutive node یعنې هر object په n پرله پسې نوډو کې دی پروت دی او هغه ته موږ تاسې کولی شو چې لاسرسی وکړو. خو خلاص دلته اصلي داسې یعنې په کې والي اوس شروع کې داسې نشي کېدلی چې د ریکویسټ ریسپانس نیمۍ په یوه نوډ کې نیمۍ په بل نوډ کې. ولې د اګریګیټ مخالفت موږ وکړو. موږ چون ډیټا په اګریګیټو کې پرته ده دا ټوله ډیټا ته په ون شاټ باندې دی لاسرسی لري. یعنې د هر کې مخ ته چې کومه والیو پرته ده په هغه ترتیب باندې ودې ته لاسرسی موجود دی، هغه ته لاسرسی پیدا کولی شي. دغه څخه وروسته ما په دې کې وایي ګرده ریپلیکیشنونه دغه استفاده کولی شي. پاسبل ریډ رایټ کوډمونه پکې تعریفولی شي. ریډ رایټ کوډمونه خو په یاد دي. موږ ول رایټ هغه وخت اجازه ورکوو چې تر نیمې اضافه خلک پر دې کار نیسي نوډونه چې موږ رایټ کوو. رایټ ته هغه وخت اجازه ورکوو چې نشته کوونکي جمع ویونکي باید تر اصلي نوډو اضافه یې یعنې کم تر کم یو داسې نوډ چې هم رایټ او هم ریډ باندې کاني. صحیح دي؟ کم تر کم دا کوډمونه موږ تعریفول. بل بیا ورژن سټمپس دا د څه دپاره موږ تاسې کاروو؟ د کنفلیکټو د دې د مخنیوي دپاره چې ګوري په دغه سولوشنز کې د کنسسټنګ هاشینګ په څیر چې موږ دا تخنیکونه دلته مطالعه کړله. د ریپلیکا منیجمنټ یعنې د ریپلیکاو تر مابین چې کوم منیجمنټ موږ تاسې سرته رسوو څنګه باید دا منیجمنټ سرته ورسېږي. یعنې د کوم یوه ډیټا نوې ده، د کوم یوه ډیټا زړه ده. آیا دغه ډیټا چې ما د نوي اپډیټ لپاره کار کړی ده دا د مخکیني اپډیټ په واسطه تغیر شوې ده که یا ډیټا ما چې راخیستله آیا په دا راخیستو په وخت کې چې زه پروسس سرته پر رسوم پر دې باندې بل چا اپریشن اجرا کړی که نه دی اجرا کړی. نو دا کارونه د ورژن سټمپ په واسطه باندې ورژن سټمپ خو پېژنې یوه کار کړی مو دی سټمپونه ټایم سټمپ یس و دا موږ د وای فیمیلیر تخنیک دی ټو اوایډ ډیټیکټ اینډ کنفلیکټ یعنې هغه تر ټولو نوی اپډیټ پیدا کولی سي. ولې د پروسسر هر سایکل د هغه وخت په واحد کې اوړي د چار اپریشن رسي. یعنې داسې موږ نسو کولی چې د پروسسر په یوه سایکل کې دی پر یوه فیلډ باندې دی دوه مختلف اپډیټونه سرته ورسېږي. This is impossible. ولې د هر سایکل یا هر تریډ په یوه وخت کې و یوه ځای ته یو وارې الاوډ ده. طبیعي خبره دا یعنې نورماله خبره ده شاید په دوه سایکلو کې دا کار سرته رسېدلی خو موږ ته یې راشي چې کوم یو در مخه دی کوم یو تر شا دی. هغه ټایم سټمپ سره موجود. نو ورژن سټمپ وایي دا تخنیک دی چې اپډیټ کنفلیکټونه په انسیګل ډیټا ریکارډ موږ دغه کو رایټ ټو رایټ کنفلیکټ خصوصا موږ پیدا کولی شو. ورژن سټمپ چې دی وایي په عمومي ډول باندې وایي د فیلډ در چینج ایوری ټایم ان د ډیټا ریکارډ چینج هر څه یعنې د دغه ورژن سټمپ موږ ساتلی. اوس په لویو سیسټمو کې موږ دا فیلډونه ګرد عمر لرو اوس خصوصا د پوهنتونونو په دې سیسټمو کې بیا یو بل شی هم پر شا پسې ور وموښلو اپډیټ شکر هم لرو یعنې هغه مخکینۍ والیوګانې هم ساتو. اوس مثلا د احمد نمرې انټر سوي 50 ګورې دا کې ایډیټ چینجز راغله 50 شپېته ته واوښتې یا مثلا 50 څلوېښت ته کښته سولې. بل ځای کې موږ دا په کوم وخت په کوم ټایم سټمپ کې دا تغیرات منځته راغله دا هم ساتو. دغه سربیره دا موږ ورته ساتو چې مخکینۍ والیو څه وه چې په دې واوښته. صحیح دی؟ بیسیک یوزیج دی د سنټرلایز سیسټم کې موږ تاسې دی کارولی سو د کلاینټ ریډ ان سټمپ ټوګیدر دی کارول. خو هدف دغه شی دی چې دا ورژن ټایم سټمپونه د هر فیلډ چې اپډیټېږي د هغه سره یو ځای چینجېږي چې د اخرني اپډیټ د څه وخت سرته ورسوي. اوس دواړه ریکارډونه غواړي چې یو ریکارډ اپډیټ کړي. ټایم سټمپ دلته مهم دی چې کوم یو در مخه دا ریکارډ اپډیټ کړی دی کوم یو د مخه دا چینج سرته رسولی دی ابل باید پر ابل باندې څه سي اووررایټ سي ابل یو باید تعقیب سي. کنسټرکټینګ د ورژن سټمپ یو ورژن سټمپ موږ تاسې څنګه جوړوو دغه دی کاونټر ورته ایښوی سي انکریمنټینګ کاونټر مثلا تاسې کولی سي. د دې پروز ګټې دا دي چې کلیر دی واضح دی ویچ ورژن از نیور کوم ورژن نوی دی داسې په پوهېږي. کار یو غټ و هغه نوی دی. کونز تاوانونه دا دي ډوپلیکیشن مست بی اوایډډ سنګل ماسټر یعنې دا کاونټرونه په هر نوټ کې باید نه په دا یوه دانه نوټ کې دي دا نور دی ډسټریبیوټ کړي
چې موږ په دې پوه سو که دوی جلا ریپلیکای وي یو وایي زما کاونټر 5 دی بل وایي موږ 5 دی نو ډوپلیکیشن منځته راغلی موږ خو بیا دا ډیسیژن نشو نیولی چې کوم 5 دغه څخه وروسته جی آی ډي پرون پر دې بحث وکړئ ګلوبل یونیک آیډنټیفایر استفاده کیږي وایي ا لارج یونیک رانډم نمبر دی پروز د دې ګټې انیبادي کن جنریټ ان د کلاینټ سم کونز توانونه دا دي cannot be checked from the receptionist ته به خبره د ګایډ ته استفاده کوئ چې خدا نه پوهېږي چې کوم یو نوی دی که په دې پوه شولې کار خراب شو ګایډ نشو ولې رانډوم عدد دی په نامه باندې رانډوم دی یعنې که ته په دې پوه شولې چې پسې ګایډ څه وخت جنریټېږي کار خلاص دغه څه وځي دا هم توانونه لري هش فرام د ډیټا د ډیټا څخه هش جوړل یعنې ډیټا یو هش فنکشن ته استول دغه څخه یو فکس لنډ هش کی ایکسټراکټول دا موږ کارول چې پروز د دې ګټې انیبادي کن جنریټ هر څوک یې جنروي اټ از ډیټرمینسټیک دی cons cannot be checked from the receptionist دا هم دغه مشکل دی نو یو ښه طریقه شاید دا وي چې یو دوه سره کمباین کړو چې هم د ډوپلیکیشن مخنیوی وکړي او هم ریسنټنس په دغه ولرو یعنې کوم یو ریسنټ ورژن دی هغه هم باید په لاس کې ولرو هم د ډوپلیکیشن مخنیوی وکړو څلورم ترتیب درته وایي ټایم سټامپ پروز ګټه د ریسنټنس لایک کاونټ دغه کاونټر ریسنټنس لري سنگل ماسټر ناٹ نیډ سنگل ماسټر ته ضرورت نشته ولې ټایم سټامپ چې دی د پروسیسر په کلاک کې جنریټ کیږي د پروسیسر په چا کې په کلاک کې کونس د دې توانونه دا دي کلاک سینکرونایزیشن مهم دی په دې کې sufficient granularity needed یعنی په کومه granularity باندې ته د عملیات سرته رسوي یعنی دا ستاسو ټایم سټامپ د ملي سکند دی سکند دی نانو سکند دی څه دی په کوم دغه باندې combination is worth ترکیب چې استعمال کې وای شدي کاونټر جمع هش استفاده کا دا تر ټولو شي هم به تا د ډوپلیکیشن مخنیوي کړي ولې موږ خو دا ګارانټي کړی ده چې هر هش از یونیک هر هش کې یونیک او پر دې چې کاونټر مو چې ریسنټنس هم دغه کوي چې کوم یو تر ټولو نوی دی وای کاونټر دغه دی دا دواړه راځي د کچېرې دغه اپډیټونه یي نو موږ کولی شو چې د هش په واسطه باندې دا سرته ورسو